بسم الله الرحمن الرحیم جمال بھائی را سره ولاړ لے ور سره محسن عثمانزی چې د دوی په سوشل میډیا باندې یو خپل خپل رول دی دوی نن اواز فاونډیشن دفتر ته په یو مقصد باندې را لاله دوی اول دا جمال بھائی خو راغلی ډیر زیات خو محسن بھائی ور سره رالی په دې وجه چې موږ هم دا وینو دوی څنګه کار کوي نو روح الامین چې کوم دی دا چیرمین د اواز فاونډیشن دی بالکل مطمئن بیا هم دوی سروې وکړه د هغې نه علاوه موږ چې کوم دی کولیام دا چیلنج ورکوو چې تاسو اول د اواز فاونډیشن سروې وکړئ چې دوی څه کار کوي په دې معاشره کې د هغې نه بعد چې تاسو بیا اواز فاونډیشن تسلی گئی نو آغا نمبر پا دی سکرین مانے چلی گی شکریہ زیادہ دوی دیر زیادہ آدھا کم دوی دیر ستاسو دا سپورٹ آدھا کم تاسو منگ سپورٹ کری پا ہر مقام پا ہر زیادہ تاسو منگ یو نوم را کردے آواز فاؤنڈیشن تا سپیشلی جمال بھائی تاسو را غیر ویاغ ویڈیو وائرل شوا اور سرا چی کم دے محسین بھائی پا دیم دیر زیادہ خوش آلے جی دی منگ لنن را لو ٹیم میرا کو منگ تسو دا جو محسین بھائی پا مرازی یا با جمال بھائی رازی نن دے پا کم حالاتو گی را غلا دی چی کم دے خپی دو گورا پاوی مال اخپا مرا لا دو گورا خپا دی درست خوڑ لیو او بیا چې کوم په دې باوجود هم رالی دا ولې د یو یتیم یسیر په یو آواز باندې که چېرته الله پاک ما په دې را ونیسي چې یاره که ته خپه تلی خو شوې که نه او لا نړې نو دا یو زړه کې یو درد لرو په دې به مینه باندې راغله ستاسو یو جهان مننه کوم د راتګ او هر کله راشي انشاءالله العزیز ستاسو سپورټ چې موږ سره یې که نه نو موږ به ډېر خلکو ته خپل آواز اوچت کړو وړاندې به لاړ چې ډېره مهرباني السلام علیکم.